نو کنګریچولیشن تاسو لیو 1 چې کوم دی هغه وس کمپلیټ کو په لیو 1 کې تاسو ته ما ویلو ما کې د شیر شي وکمو تاسو ته آیزو پکاري تاسو ته ورچوال ویمر چې هغه به ډاونلوډ کو هر څه وشو و زموږ سره لیو 2 دی لیو 2 چې د مین ایم سره وایي د ابجیکټیو دراشو تاسو په سکرین باندې وګورئ لیو 2 وس په لیو 2 کې به موږ چل کوو په لیو 2 کې به وس ګور ورچوال ماشين فایلز ان سناپ شاٹ مطلب سره مطلب د سره کنه چې کله هم منګه تاسو یا په کمپنی کې کار کوئ یا تاسو پرسنلی یو ویمویر ورچوال ماشين تاسو کریټ کړئ او ایمیج تاسو کریټ کړئ وس کې د شي تاسو باغې کې سګوتی متي وای او هغه تاسو نو ورک شي مطلب دا چې لاړو نه به تاسو بیا څنګه مطلب ریکور کوي دا غیر لپاره موږ یو سناپ شاٹ چې کوم دی یو فیچرز دی دنه په دی ویمویر کې چې دا موږ انیبل کوو چې کله هم یا تاسو یو ماډیفیکیشن وکړئ یا داسې پیجز یا څه نمونه کار دی ویمویر ته وکړئ چې ویمویر فنکشن فری دی کار فری دی چې کله هغې هم کار پرېښودو د هغې نه بعد بیا مطلب دی تاسو وایئ چې یاره ولې او مای ګاډ نن چې دی نن دی وینزډی او زما خو ډیټا پکار زما ټول سناپ شاٹ کوم کنفیګوریشن چې ما کوم کړی دی رجسټری ته یا فایل سره اخو ما په منډه باندې کوم کړی دا خو څه غواړي نو تاسو به د سناپ شاٹ په ترو باندې واپس تللی شئ نو په دې لیب کې به ان شاء الله زه تاسو ته وښیم سټپ بای سټپ چې موږ به هغه څنګه کریټ کوو او بیا موږ واپس څنګه ځو هغه سناپ شاٹ چې کوم دی هغه بیا موږ څنګه انیبل کوو نو د دې ورګه چې د رانیزې کوم اوس ګور دلته تاسو په سکرین باندې راځي چې موږ به باقاعده فایل نه چې دی هغه به موږ آیډنټیفای کوو بیا موږ باندې سیټینګ کې ګوتې وو هغه نه بعد چې کوم دی موږ به سناپ شاٹ چې کوم دی هغه به تاسو ته وښیم چې موږ څنګه کوو هغه نه بعد ګوره تاسو ته باقاعده جدا سایز جدا چینج کیږي او د کم ځای نه پاور اپ کیږي ټرن آن کیږي دا ټول چې کوم دي دا ډېر زیات بیسکس دي خو دا ډېر زیات لازمي دي کله چې تاسو بیا فیچر کې لیب راغوي او نو هغه بیا تاسو ډېر مشکلات چې تاسو نه تاسو اوس په دې سکرین باندې نه باقاعده دي دا په زموږ سره سناپ شاٹ مو کې طریقه دا به تاسو ټول زو ان شاء الله په دې روان لیب کې موږ به ټول په یوه باندې کوو نو تاسو زما په خیال چې تاسو آیزو ډاونلوډ کړئ ایون که تاسو نه ډاونلوډ کړئ بیا تاسو دې صرف وکړئ دی او ګورئ او که یو ډاونلوډ کړئ نو بیا دې کار وکړئ چې نیکسټ سټپ چې زموږ سره دی نو هغه تاسو فالو کړئ په دې لیب 2 کې راځي چې سٹارټ پیوالو